په دې چې د سر د ماحول خرابېږي ماشومان ځي سکول ته دلته چې په لاره کې دا پکچر ویني نو دوی بیا هلته هغسې هغه سټایلونه کوي هغسې فیشن کوي خو دا ډېره غلطه ده. دا خو پولیس والا ډېر غلط کار کوي جبرانې دا چا خپل شوق دی چا شوق دی چا څه شوق دی پوه شي څوک بې تصویران جوړي څوک بیې همداسې غلام ملان جوړي څوک بیې څه جوړي څوک بیې څه جوړي پوه شي دې به رشکې لږه خم ښکاري او بس داخل کوي بس رشکې بې ټکې پوه شي زوامه چې 80% رکشو باندې دا شی او هغې کې اوس 5% نه دي پاتې.